أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نان كلاس بيولي جدا أو چپٹر نمبر 3 چپٹر 3 دي داغي نوم دي باي ڈاورسٹی باي ڈاورسٹی بیسیکلی جاندار اقسام تا وي او پا دي کی منگا ٹاپک شروع کرے کنزرویشن آف باي ڈاورسٹی کنزرویشن آف باي ڈاورسٹی مطلب دي جاندار و تحفظ منګه د جاندارو تحفظ څنګه وکړو د دې خیال ولې ساتو د دې خیال ولې ضرورت دی څه نقصانات راغله په انسان سرګرمي په وجه د انسان کارونه په وجه بایوډایورسټی نقصانات راغله دې وجه موږ ته بایوډایورسټی کنزرویشن چې دا ډېر اهم دی نن ټاپک چې دی هغه د بایوډایورسټی نقصانات کم کم دي د انسان په وجه دا نقصانات پیدا شو په هغې کې یو ټکی چې دی هغه ایکسټینټ سپیشی ایکسټینټ سپیشی څه ته وایي ناپیدا جاندار ناپیدا جاندار دې ته وایي په دې دنیا کې یو زګي کې هغه جاندار نسل بیخي ختم شوی هغه جاندار نسل نه وي فار ایگزامپل موږ ډایناسور والو ډایناسور چې دی د هغې نسل ختم شوی و انسان ته د ډانچې په شکل کې هغو ته معلوماتو شو دا ډایناسور دی اوس چې دی دې جاندار ته موږ سوی ایکسټریم پاکستان کې کم یو جاندار چې دی هغه ناپیده دی ایکسټینټ دی هغه تاسو کتی شئ خپل علاقه کې چیتا نشته شیر نشته لاین نشته دا جاندار چې دی دا زموږ سره ایکسټینټ شوی پاکستان کې او په دنیا کې ډایناسورس دی یا فار ایگزامپل نور جاندار دی هغه دی دنیا کې د هغې نسل ختم شوی پیره تعریف لیکو د ده تعریف موږ داسې لیکو مانا دوز ارګینزم هغه جاندار دیټ هیز نو لایف that has no life anywhere on the earth is called as extinct species daringe tarif te aga jandar هغه جاندار چې هغې هیز نو لانګر چې د هغې زندگی نوره نشته اینیویر هر یو زګي کې چې کم زګي په ارت کې په آر کې کم زګي کې د هغې نوره لایف چې دی د هغې نور نسل چې دی هغه نور نشته دې جاندار ته موږ وایو ایکسټینټ سپیشی په دنیا کې مثال والو هغه ډایناسور ما تاسو ته ډایناسور چې دی دا بیسیکلی ډایناسور چې دی دا زموږ سره ایکسټینټ سپیشی ده ځکه ایکسټینټ شوی د دې نسل چې دی بیخي ختم شوی دی د دې نسل نشته مطلب دا دی هغه جاندار چې هغې لایف په دنیا کې نشته دنیا کې ختم شوی دی دې جاندار ته موږ ایکسټینټ وایو که پاکستان کې والو پاکستان کې کم جاندار دی چې هغه ایکسټینټ دی هغه ختم شوی دی هغه زموږ په علاقه کې نه میلاویږي فار ایگزامپل فرسټ چې دی چیتا والو لیپټ ورته وایي اوس چیتا چې دی لیپټ دا زموږ په دې پاکستان کې نشته دارنګې لاین والو دارنګې ټایګر والو داسې یو بطخه ده هغې ته بلیک ڈک وائی بلیک ڈک دے دارنگے یو رائناسور دے خنزیر واتا وائی رائناسورس چھے آغا جاندار چاگی پا مخوکا کی یو چھے سرا ہوتی وی خکر را ہوتی آغی دا پاکستان کی دادی نسل ختم شوے دا مثالون چھے دا دسری دا دا ایکسٹین اسپیشلی خود دا اولی ختم شو دا صرف او صرف د انسان اکټیویټیز په وجه د انسان چې دی هغه فار ایگزامپل د دوله چې کم مسکن و هغه یې ختم کړو
اغیتا لاس آف ہیبیٹیٹ وایو بیم جنگلاتی جنگلاتی کٹ کڑا درہم چرے آغا دغری ڈیفورسٹیشن بیا ہنٹنگ اکڑو ہو ہنٹنگ چرے آغم سنگ اکڑو ناغم اوور ہنٹنگ دیر زیاد ہنٹنگ اکڑو زکا دا نسل چرے دا سشو ختم شو پاکستان کی تاسو گورے لائن چرتا بونا گورے مائیگریٹڈ راؤڑی بل ملک نے راؤڑی سا پار کی اخی ٹائیگر دا پاکستان کی غیب دی ختم شوی دی وجہ صرف و صرف دا انسان ایکٹیویٹی دی تمنگوائی ایکسٹین سپیشی ایکسٹین سپیشی سرا یو بل ٹرمینالوجی دا آگے تا انڈینجر سپیشی وایو انڈینجر endangered endangered species ata wai endangered species aga jandar ta wai che aga ro ro extent ta ra rawani matlab da ghi nasal am ro ro khatmi gi khushta nasal ishta pa di for example pakistan ke walu mar khor de zamga qomi zanawar de nasal ishta خو رو رو ایکسٹینڈ ترا روان دی ختمی دو ترا روان دی وجہ انسان ایکٹیویٹیز انسان پا وجہ داغی نسل ختمی مطلب دی دنیا کی نسل شتا خو رو رو ایکسٹینڈ ترا روان دی دی تمنگوایو انڈینجر سپیشی تعریف سے داریں گے ولیکو دوس آرگینزم آغا آرگینزم which are in danger of extinction is called as endangered species. For example, nasal edad 2000 3000 1000 پانچ سو نسل پاتې شوی دی خو رو رو دا ایکسټینټ ته را روان دی دې ته مونږ انډینجر سپیشی وایو هغه ارګینزم چې هغه انډینجر دی هغه خطره کې دی انډینجر وایي خطره کې صحیح ایکسټینټ کې ناپیدا کې چې دی هغه څه دی رو رو د ختمېدو ته څه دی هغه خطره ده هغې ته خطره ده دې جاندارو ته خطره چې دا به څه شي ایکسټینټ شي نسل به ختم شي دې جاندار ته مونږ وایو سو انډینجر سپیشی فار ایگزامپل زمونږ سره په پاکستان کې مارخور دی اوس مارخور زمونږ قومي ځناور دی خو دا د دې نسل رو رو ایکسټینټ ته را روان دی دا نسل پاکستان کې شته خو رو رو ختمیږي دې ته مونږ وایو انډینجر سپیشی فار ایگزامپل تاسو مطلب دارے چکور نم اور دے تیتر نم دے اور دے تیتر چرے تاورو و تبوایو ددی نسل چرے رو رو سکی کی ختمی ہے موائی پاکستان کے چرے 31 آغا میملز چرے میمل چری دا سری آغا انڈینجر دی نسل رو رو ختمی دو کے داریں گے 5 چری آغا برڈز دی فار ایگزامپل تارو شو دارنگی کیوی شو او گره کیوی شو دارنگی شترموخ آسٹرک شو دا چرے رو رو د دی نسل چرے دا ختمیگی دارنگی سا آٹ چرے ریپٹائلز دی آغا ریپٹائلز چرے رو رو نسل چرے دا غی ختمیگی د دی وجہ سرا دا انڈینجر سپیشی اماغم دا انسان ایکٹیوٹی انسان پا وجہ دا نسل رو رو ایکسٹینڈ تر روان دے خو پاکستان کی د دی نسل شتا دیتا ویو انڈینجر سپیشی انڈینجر سپیشی نپس یو بل دے تریٹن سپیشی تریٹن سپیشی ستا وی تعریف لکو او بیا یو دو اگزامپل ورکو تھریٹن سپیشی ستا ہوئی تھریٹن سپیشی آغا سپیشی چی آغا رو رو انڈینجر تا قریب ہوئی گورا ایکسٹینشن نسل ختم
اینڈینجر سپیشی نسل رو رو ایکسپینڈ تر روان انڈے او بیا تھریٹن چې تھریټ ورته راغلی وي هغې ته رو رو خطره چې دی هغه را نږدې هغه څه ته نږدې وي اینډینجر ته دې ته مونږ څه وایي تھریټن سپیشی مطلب دوس ارګینزم هغه جاندار ویچ آر لائکلی ٹو بیکم اینڈینجر دوز آرگینزم ویچ آر لائکلی ٹو بیکم اینڈینجر نیئر فیوچر میئر فیوچر دیکھیے اہم ٹکے فیوچر دے فیوچر کے مستقبل کے دا جاندار اینڈینجر طرح روانی دا جاندار اینڈینجر طرح روانی دے تو تھریٹن سپیشی تھریٹن سپیشی بیسیکلی دا آغا جاندار چی آغا اینڈینجر طرح روانی فیوچر کے دے تو منگا تھریٹن سپیشی ددی دریوانا مثال زداریں گے یو ڈائیگرام جوڑو او پائی میں نے تا صبح الگ الگ پیوشی فار ایگزامپل زداریں گے دا دغا ڈائیگرام جوڑ کم ٹرائنگل کے دلتا فسٹ وے دلتا زوالم دا زم سرا تھریٹن سپیشی دی دا تھریٹن سپیشی دی او دا سیکنڈ دیز پورے منگا والو دا چرے دیز پورے دے تولی کو دا زم سرا اینڈینجر سپیشی دی اینڈینجر سپیشی دی او دیز کے والو دا اخیر این چرے بیخی یو بل سرا میلاو کو دا رنگے یو بل سرا دا سے دا این چرے دیز پورے دیز نوالا دیز پورے دا بیخی یو بل سے میلاو شوی دا زمگ سرا سپیشی ایکسٹینڈ سپیشی فار ایگزامپل پاکستان کے لائن دے اینڈینجر پہ مارخور دے تھریٹن سپیشی رو رو آغ جاندار چاغا اینڈینجر ترسی دلی دی ناغی تمنگا تھریٹن سپیشی وایو فار ایگزامپل منگا یو کبوتر دے آغا چ دے رو رو تھریٹ اگے تر رسی دلے داریں گے ڈالفن دے پاکستان کے چ دے ناغی تا تھریٹ رسی دلے داریں گے دغا والو فار ایگزامپل بوٹی کے والوں بوٹے کے چلو زئی بوٹے چ دے آغا تا تھریٹ رسی دلے آغا رو رو اینڈینجر تا قریب دے اینڈینجر نپز میں بیا دا ست رسی ایکسٹینٹ رسی دا اولی رسی دا صرف و صرف انسان سرگرمیانو پہنچے نہیں انسان کم سرگرمیان دی آغا منگ ویل شپک دی فسٹ دے لاس آف ہیبیٹیٹ تو دی جاندارو مس کم چرے دا ختم دویم ڈیفارسٹریشن جنگلات کٹ کئی درین اوور ہنٹنگ شکار کئی سلورم چرے انٹروڈیوس آف سپیشی نو سپیشی یو جاندار یو زیتا را ولی آغا چرے او پنزم چرے آغا انڈسٹریلائزیشن دے کارخانو پہ وجہ چرے دا جاندار تا ډیر زیات نقصان ورسېدو او دا درې ټرمینالوجی پیدا شو تھریټن اینڈینجر اینڈ ایکسٹینڈ دا موږ نن ټاپک وایو 97 ویډیو کې 98 کې چې موږ ډیفارسٹریشن وایو وټ ای مین بای ډیفارسٹریشن څه ته وایي ډیفارسٹریشن ولي کوو دا ډیفارسٹریشن څه نقصانات دي خو د دې ډیفارسٹریشن روک تام کے لیے ددی رو بندو لڑا پا رہا حکومت سے اقدامات کئی دا ان شاء اللہ 98 کے بعد ویڈیو منگا وایو آگے پوری اجازت رکھے خدا حافظ